په داسې حال کې چې اوکرایني ځواکونه د اوکراین پلازمینې خارکیف شاوخوا سیمو کې خپلو تصفیهوي عملیاتو ته دوام ورکوي، د ناټو لوړ پوړي ډیپلوماتان په ناټو کې د فنلینډ او سویډن د غړیتوب او اوکراین ته د نورو وسلو د ورکولو په اړه د سلا مشورو لپاره پرون په برلین کې جرګه شوي. د ناټو د ائتلاف د غړیو هیوادونو استازي دلته د فنلینډ او سویډن د باندنیو چارو د وزیرانو سره جرګه شوي وو. دواړه هیوادونه د ناټو او امریکا د متحده ایالاتو قوي او باارزښته ملګري دي. که فنلینډ او یا سویډن په ناټو کې د غړیتوب لپاره رسمي عریضه ورکړي، د امریکا متحده ایالاتونه به د دوی څخه ملاتړ وکړي. فنلینډ د روسیې سره 1300 کیلومتره پوله لري. د هیواد د تیر شنبه په ورځ په ناټو کې د رسمي غړیتوب د ترلاسه کولو اعلان وکړ، خو روسیه په ناټو کې د فنلینډ د غړیتوب سره مخالفت کوي. د فنلینډ ولسمشر وایي چې په دې اړه د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د تلیفوني خبرو پر مهال د پوتین سوړ ځواب حیران کړی. ما یوازې غوښتل چې یقیني کړم چې حالات اوس بدل شوي. موږ په ناټو کې د غړیتوب لپاره درخواست ورکوو. په همدې ډول پوتین ځواب راکړ او ویل چې دا یوه تېروتنه ده او موږ مو نه ګواښو. زه باید ووایم چې خبرې اترې په بشپړ ډول آرامې او ښې پر مخ ولاړې. په ناټو کې د فنلینډ او سویډن د غړیتوب پر وړاندې د ترکیې مخالفت یو بل خنډ دی، خو د امریکا د باندنیو چارو وزیر وایي په دې اړه یې له ترکی چارواکو سره خبرې کړي. دلته په برلین کې وو، ما د خپل ترکی سیال د ترکیې د باندنیو چارو له وزیر سره د خبرو یو فرصت وموند. کله چې په ناټو کې د سویډن او فنلینډ د غړیتوب موضوع مطرح کیږي، دا یوه پروسه ده او ناټو د خبرو اترو لپاره ځای دی. دلته د اختلافاتو په اړه خبرې کیږي. ما تقریبا په دې اړه هر چا په ناټو کې د سویډن او فنلینډ د غړیتوب څخه د ملاتړ خبرې واورېدې. دا ټول حالت د اوکراینیانو چې د روان کال له فبروري را په دې خوا د روسیې د برید پر وړاندې جنګیږي څه ناڅه آراموونکي دي. هغه څه چې موږ د سویډن او فنلند د نوي دریځ چې ناټو کې د غړیتوب د ترلاسه کولو پریکړه کړې او په دې اړه د ناټو د غړي هیوادونو فوري ځواب چې د دغو دوو هیوادونو په درخواست به فوري غور کوي، دا روایت ښیي چې ناټو له خپلو تیرو سیاسي تېروتنو څخه سبق اخیستی. تمه ده چې د فنلینډ او سویډن پارلمانونه پر اروانو څو ورځو کې په ناټو کې د ورګډېدو لپاره رای واچوي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.